اوس الله رب العزت بله مسله بیانوي او په دې کې زموږ د مالونو حفاظت ته دا ډېره اوږده مسله ده خو موږ به خلاصه ذکر کوو چې کله یو سړی په سفر کې او دی یریږي چې یاره په ما باندې کیدی شي مرګ راشي او سمال او سامان ورسره نو دی به څه کوي د آیت کې دغه مسله بیانېږي او لنډ هغه دا د الله حکم دا دی الله وایي که تاسو په سفر روان وئ او څوک ویرېدو چې یاره زه مرمه او د سره څه قیمتي صحیح یا څه وصیت کوي نو د مسلمانانو یا د کافرانو نه دلته دا اجازت دی یا د کافرانو نه دوه رښتیني کسان دي ګواه کړي هغوی ته یې د ذمهواري حواله کړي چې دا زما سامان دی دا پلانې شی دی دا پلانې شی دا پلانې شی دې سره به داسې داسې وکړي صحیح که چېرته بیا د مړي وارثانو شک وکړو چې یاره دا دواړه څه دي دروغجن دي یا موږ سره خیانت کړی دی یا سمال یې پټ کړی دی نو د مازدیګر د منځه نه وروستو به دا دواړه ایثار کړی شي او دوی به قسم وخوري چې موږ څه خیانت نه دی کړی موږ رښتیا وایو نو که بیا پې هم د هغوی شک و چې نه دا دروغجن دي نو بیا به د مړي د خپلوانو نه دوه نږدې خپلوان رامخکې شي او هغوی به قسم وکړي چې زموږ ګواهي د دوی د ګواهي نه زیاته قابله قبوله ده او ګواهي او قسمونه زموږ دا دي چې دوی خیانت کړی دی ځکه چې وجه یې دا ده دا ده دا ده داسې به وي د دې نه بعد به دغه حق به هغوی ثابتېږي او د دې په شان نزول کې ته زه یو مختصر قصه ذکر کړم اصل کې دا قصه داسې وه چې دا یو مسلمان و د هغه نوم بودیل ابن ورقا بودیل ابن ورقا دی د دوو کسانو سره په سفر روانو یو تمیم الداري او بلو عدي ابن بدا دا تمیم الداري بیا مسلمان شوی و په سفر ورسره روانو خو دغه ټیم کې د دواړه کافران تمیم الداري هم کافر صرف دا بودیل مسلمان دی نو دی داسې ویرېدو چې یاره په ما مرګ راځي نو دی یو خط ولیکو په خط کې یې لیکلي د خپلو بچو ته چې په دې سامان کې د سرو زرو جام پروت دی زما په دې سامان کې او هغې له اوبه د سپینو زرو جام پروت دی چې هغې له اوبه د سرو زرو ورکړي دي دا قیمتي جام دی نو دا به ترې راوالئ تاسو او دوی ته وصیت وکړي که زه مړ شوم که نه نو زما دا سامان به وارثانو له ورکړي هغوی صحیح دی دوی دا سامان کولاو کړی دی چې دې کې دننه آخر څه پراته دي هغه جام یې پټ کړی خیال هم دی شریعت څومره اوچت نعمت دی کومه مسله داسې ده چې شریعت پرېښودې دی دې هم حل شتي زموږ د ژوند هره مسله شریعت په هغې کې موږ ته څه بیان کړي دي ځکه زموږ د ژوند داسې ښکلی په ترتیب روان دي دوی ترې دغه پټ کړو اوس دوی خو دې نه دي خبر چې هغه خط کې هم دا خبره لیکلې ده بس دغه یې ورکول ته سامان یې ویوړو باقي چې کوم چې هغوی کولاو کړو نو خط کې وکتو چې دې کې جام پروت او جام خو به یې کې نه شي بس دوی دا وکړئ تاسو غلا کړې د هغوی انکار او چې انکار وکړي نو رسول صلی هغوی له قسم ورکړو مازدیګر نه بعد قسم بخوري د برکتي وخت کې چې موږ دا کار نه کړی دي لږ وخت نه و تېر چې هغه جام مکه کې په یو دوکان کې میلاو شو چا خرڅو و دوی پسې ورغه دا بودیل د چا خپل د عمرو بن العاص رضی الله عنه د هغه خپلوانو عمرو بن العاص یا د هغوی خپلوانو کې یو کس ته دی چې دا جام تا سره څه کوي هغوی دا خو تمیم راغلی او عادي راغلی او هغوی خرڅ کړی یې ها بس هغوی بیا مسله راګرمه کړه د بودیل چې کوم وارثان و هغوی قصه شروع کړه عمرو بن العاص خپلوان چې نه تاسو غلا تاسو دروغ ویلي تاسو داسې تاسو دا نو بیا د دوی نه دوه کسان راپاڅېدو قسم یې په دې خبره وخوړو قسم چې دا دوه دا چې قسم یې خوړلی او دا دروغجن دي
ښه نو دوی څنګه قسم وخوړو؟ یو سړی به دا سوال وکړي نو قسم ګوره کله په قراینو باندې هم خوړی کېږي. قراین لکه خوا او شا کې دلایل، دلیل څه دی چې دوی دروغجن دي؟ خط او دویم جام په مکه کې میلاو شو، نو جام هم میلاو شو دکان کې او هغه ووایي او خط کې لیکلی شوي دي. او بیا سبحان الله څه وخت بعد لږ وخت نه و تېر چې دا تمیم مسلمان شو. چې مسلمان شو نو دی د بودیل په هغه وارثانو پسې راغی، وایي ستاسو خبره صحیح وه، موږ غلا کړې وه. او هغه د زرو دینارو یا د درهمو جامو ډېر ګرانو، نو 500 خپله برخه یې پکې ورکړه او هغه بل کس وي د هغه نه هم خبرې چېرته ده کافر و، هغه اسلام نه و قبول کړی. الله دا مسله د هغې دپاره رالېږلې ده. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو، شهادت بینکم گواهی په منځ تاسو کې، اذا حضر احدکم الموت کله چې نږدې راشي یو تن ستاسو ته مرګ، حین الوصیه په وخت د وصیت کولو کې. که تاسو غواړئ چې کسان ګواهان کوي په وصیت باندې، نو الله وایي اثنان دوه کسان ذوا عدل منکم عادلان دي ستاسو نه څوک؟ مسلمانانو نه. او آخران من غیرکم یا نور دو دي غیر ستاسو نه کافران. که مسلمانان نه کافران پې ګواهان که هېڅ خبره نه ده. ان انتم ضربتم فی الارض که تاسو سفر کوئ په ځمکه کې، فاصابتکم مصیبة الموت نو ورسي تاسو ته مصیبت د مرګ. الله اکبر. مرګ ته الله څه ویلی دی؟ مصیبت. او دا لوی مصیبت دی، لوی مصیبت دی. په خپله چې په چا راشي هغه دپاره هم لوی مصیبت دی او خپلوانو دپاره هم. او دا موږ ټولو ته پروت دی، دا په ټولو باندې راځي دا مصیبت. داسې خو به موږ راغلی دی چې زموږ نه خپلوان تلي، او داسې به هم راځي چې موږ به د خپلوانو نه ځو. دې طرف ته پکې کله نه کله توجه ساتئ نو چې د ژوند د ترتیب هم برابر وي. او سبحان الله ما چې سحر مانځه نه بعد ناست وم، دا قرآن مې کتو، کوم ایتونه موږ وایو زه اول نه وګورم ذهن کې سړی خبرې راولي. نو دې آیت کې دلته چې راورسېدم ما سوچ کوه ما سبحان الله هغه شان نزول کې چې د چا کیسه بیانېږي د بودی، هغه په خپله دې نه خبر شوی هم نه دی چې الله رب العزت داسې ایتونه رالیږلي شي. دې ته چې زما سوچ لاړ شي. هغه دنیا نه لاړ او کیسه راله، خو هغې کې فایده دا وشو چې الله رب العزت هغه حکم موږ ته ظاهر کړو. که داسې وشي څه به کوو؟ تحبسونهما من بعد الصلاة، رئیسار به کوي تاسو دوی نه وروستو د مانځه نه. دلته مونځ ذکر شوی دی، روایتونو کې ورسره قید د مازدیګر هغه راغلی دی. فیقسمان بالله، نو قسم به وکړي دواړه په الله باندې. دا څوک دي؟ نه تاسو خبر لکه ذهن کې ستاسو جواب صحیح دی، خو خبره ډېره اوږده وایي، لنډ ولې نه وایي. دا دوه څوک دي؟ ګواهان. بس خبره ختمه شوه. دا هغه ګواهان دي هغه چې کس ګواه کړي دي یا چې یېرېدو د مرګ نه، او دا هغه کسان دي هغوی قسم خوري. فیقسمان بالله، قسم به وخوري دواړه په الله. ان ارتبتم که شک کوئ تاسو، که تاسو پې شک کوئ هغوی به قسم وخوري. لا نشتري به ثمنا، نه اخلو موږ په دې سره عوض. دوی به وایي چې موږ ګورې رښتیني وو په دې قسم کې، موږ په دې باندې دنیا نالو. ولو کان ذا قربه، اگر که یي دا خپلوان، یعنی موږ رښتینی قسم خورو، موږ پکې خپلوانو او پردو ته نه ګورو. دا به دغه دوه کسان وي. بله به دا ووایي ولا نکتم شهادة الله، او نه پټو موږ ګواهي د الله، انا اذا لمن الآثمین، یقینا موږ به په دغه وخت خامخا د ګناهګارو نه یو. فإن عثر على أنهما استحقا إثما،
بس که اطلاع وشوه په دې چې یقینا دوی دواړه حقدار شوي دي د ګناه. څنګه حقدار شوي دي؟ غلی کړی دی، دروغجن دي. فآخران یقومان مقامهما، نو نور دو کسان به ودرېږي په ځای د دې دواړو. من الذین استحق علیهم الاولیان، د هغه کسانو نه چې ثابت شوي دي یا ثابت شوی دی حق د هغوی دپاره چې نږدې دي دواړه مړي ته. الاولیان دواړه نږدې دي مړي ته. فیقسمان بالله، نو قسمونه به وخوري دواړه په الله. لشهادتنا احق من شهادتهما، چې خامخا زمونږ ګوایي ډېره لایقه ده د ګوایي د دغه مخکینو دواړو نه. ولې لایقه ده؟ چې یو خو موږ رښتیا وایو، بل موږ نږدې خپلوانو کې یو. وما اعتدینا، او زیاتې نه دی کړی موږ. انا اذا لمن الظالمین، یقینا موږ به په دغه وخت د ظالمانو نه یو. ذلك ادنى ان یأتوا بالشهادة على وجهها، دا کار ډیر نږدې دی دې ته چې راتلل به کوي دوی په ګواهۍ په طریقې د هغې. یعنی که چېرته دا قسمه طریقه یي که نه، دا قسمونه پکې یي، نو د دې یو فایده دا ده چې دوی به ګواهي بلکل داسې کوي لکه څنګه چې پکار ده، ځکه چې هلته به د الله نه یېرېږي. ته دا سوالونه یو خو آخر ته ساته، او بل دا که ضروري دلته څه او آخران یې څه. په ټولو دپاره دی. آیت کې خدا نه دی راغلی چې صرف مسلمان قسم خوري، نو آیت کې خو دغه نشتی دی. آیت خو عام دی، که کافر دی او که مسلمان دی قسم به وله ورکوي. کافر هم الله مني، مشرکانو به الله منو که نه به منو؟ منو به. یهودیان الله مني، نصارا الله مني. نو ته هندوانو ته وګوره، هندوان چې دی، هندوان دوی الله مني که نه مني؟ یعنی اوس صحیح ده دوی چاته چې دی اله وایي، څه صفات وایي، هغه دوی خپل کار دی. نو ته ورته وایي چېرې قسم د الله په نوم به کوئ یا په الله به قسم کوئ. الغرض دي کې دا مسله نه ده راغلې چې مسلمان به کوي. او بله چې هغه قصه داسې ده کومه چې حدیثونو کتابونو کې راغلې، هغه دواړه تمیم او دسر چې دا بل کس دی عدي ده کافران نو، نو دوی ته رسول صلی الله علیه وسلم قسم وخوري. یو فایده به دې دا وشي چې دوی به یریږي، نو ګواهي به په صحیح طریقې سره ورکړي. دویمه ده او یخافوا ان ترد ایمان بعد ایمانهم، یا به یریږي چې واپس به شي قسمونه د دوی وروستو د قسمونو د دوی نه. دا څوک به یریږي؟ ګواهان. به یریږي چې یاره که موږ دروغ ووایو که نه، او اخوا دې خو وکړو، نو ګوره زموږ دا قسمونه واپس کوي. دو نور کسان را پسې راپاسي د هغوی د خپلوانو نه، او موږ به دروغجن شو بیا. واتقوا الله، او ویریږئ د الله نه. واسمعوا، او واورئ، یعنی څه چې الله تاسو ته بیانوي دا واورئ. واورئ مطلب یعنی عمل پرې وکړئ. والله لا يهدي القوم الفاسقين، او الله هدایت نه کوي قوم نافرمانو ته.